تاسو د قران تلاوت کوي د قران تلاوت زل د ډیر ملګرو سپړتن وک پروند می په ځوانا ناګلی اوس مش کاروبار نه برابرې ایز ظالم دا ستا چې کاروبار نه برابرېږي ته پر ما او پر پیر باندې ګرځي ته دې ته نه ګورې چې پیر د ساره تر ماښام وسلو په ته ناستې او ته راغلې غواړې چې زر روپۍ غواړې نو که په زر روپۍ کېدلې خو پیر به د ځان د پاره پیدا کړي وای اے ظالمانو اے چې الله می ير کړی دی د الله د مخلوق قسم نعوذ بالله خالق جوړ کړی دی تا په څومره ډېر خبر رہی قران مه پرېږدئ د قران په ویلو باندې زما وستا د سترګو عبادت دی پیغمبر علی السلام فرمای شاه عبد القادر جیلانی صاحب رحمه الله حدیث نقل کړی دی وای کم سړی چې قران ته ګوري یو خدای شیخ صاحب رحمه الله حدیث نقل کړی دی چې کم سړی قران ته ګوري وای 2000 درجه ثواب دی او چې په یاد وای 1000 درجه ثواب د سترګو او پیاد ویل اندازه ولګو 2000 درجه دا شیخ زکریا صاحب رحمه الله اسودی والا خو پابندی ولګویل پر ما تا باندې د ما استاد دین د يهودو نصاراو په لاس کې ده یوې خبره ته هوا ورکې لکه کرونا توافر باندې ودروي او حاتم را باندې ودروي مقام ابراهيم را باندې ودروي حجر اسود را باندې ودرولا هغه ملتزم را باندې ودروي قرانونه په پلیستکانو کې بند کو لیری لیری کړو صحیح سلو دا د دغه يهود نصاراو د میډیا زور دی چې زما استاد د دین د اخرت د دنیا او د اخرت کامیابی و په هغه کې توان راکړي شو چې ما تواب نه کوي او چې د انډیا اداکاران رالو اتیا زره نه نوی خبر دادی ولک کسان په دې غزل کې سره یو ځای ولک کسان سره ورځې دو چې زما استاد د دین په کې پایده و د اخرت هغه کې تاوان راکړي شو چې تواب دی چې زما استاد د دنیا او د اخرت تاوان و په هغه کې ګټه راکړي شو چې هغه موزیکو د موزیک پروګرامونه ونه ادونه لوی فلسفه روانه ده وساغه بل چې کم نوې بیماری نمونه اخستل کیږي بل ګیټ چې کم دی پرون بیان و چې دا به د هر چا د کور دروازه ټکی نوې سلسله را روانه ده وسم ورسه د ثواب د پاره څونه شرایط دي او ولک کسان د مان سره یو ځای ولو ات شرایط نو الله اکبر نه پوهیږم چې الله کم کم اراده کړی د ودی خپل بندگانو ته خاص کر محمد بن سلمان چې کم اراده یې کړی د دې ظالم کم اراده الله د دې ظالم د پاره کړی ده ډیر لوی ورسته صحیح سلو نو دا قران پاک چې کم دی دا په یو نیمر پچ پیران دا ډیر خوشاله دی او ولا مرچ درته ویل تبلیغیان دا د دې سودی بند کړو اے ظالما دا چې کم دی یو نیمر پي پیران دی دا په حج او په عمره کې په سودای سو په حذیفه او په شریم په سلمنزونه نقي وې دا وه بیا دې چې جمعات وسی بیا راسی په مسجد نبوي کې الته تو لس کسان ودرېږي خپل جلا جمعات کوي دومره عظیم رب دی یو روافیز دي چې ټکی را وړي دي ټکی هغه دا سجده لګي هغه ټکی باندې سجده لګي خاکی کربلا الله رب العزت د مدینه د پاکه خاور دی وطن دی ته نو نصیب کوي دلتا الله دا د یو نیم روپۍ چې پیران دی یا زامن دی یا مریدان دی و هغه ته الله د حرم جمعات نو نصیب کوي په امام پس خپل منځونه کوي دی خپل منځونه کوي په امام سلم هغه خوشاله دی او شکر دی دعوت تبلیغ والا بند دعوت تبلیغ والا خو نه جنډې لري نه یو داسې قانون لري چې موږ پر دا باندې روان یو بس قران او حدیث شپږ نمبر دی تا چې هر ځای ما تاسو رښتین دعوت کار به چلیږي دعوت کار په څه مرکز نه غواړي دعوت کار په ځای صدقات په ځای اعمال نه غواړي هیڅ شی نه غواړي چې رښتین نو دعوت خبره وکړو دا د ظالم په دې خبره سر نه دی خلاص دا د ظالم په دې سر نه دی خلاص چې دعوت چی شو اعلانونه نه کول لوډ سپیکران نه ګرځول یو شی نه کول نو پیران ډیر خوشاله دي الله به مې د دې سره تباہ او برباد کړي نو قران ته قتل دا شیخ زکریا صاحب رحمه الله حدیث نقل کړی دی قران ته قتل 2000 درجه ثواب دي سړی وای صحیح شاه عبد القادر جیلانی صاحب په غنیه کې فرمایي
چې کله یو سړی قران ته ګوري قران وایي قران ته ګوري قران وایي الله رب العزت د بابا او د ادي سره په قبر کې عذاب ورته کوي کې بابا او ادي په قبر کې په عذاب وو الله رب العزت د ازما استاد قران د ویلو زچیرم بابا چیر دی تچیرې بابا چیر دی دنیا چیرې د قبر چیرې دی برزخ چیرې دی چې تاغه قران سړی ورته ګوري وایي کې په قبر کې پر بابا او ادي عذاب وو په عذاب کې مبتلا وو الله د زوی د وجه چې قران ته ګوري وایي په یاد نه چې ورته ګوري وایي الله د بابا او د ادي سره عذاب ورته کوي څونو قطه خبره ده څونو ډیر ملګرو چې قران وایي یار نه سم ویلی دا دا ما یار څونو ظالمانی است زما و تاویز ته سر ماته زما په دعا سر ماته و دعا ته او بیا دلته عظیم د الله کلام چې ستاور باندې ایمانم دی هغه نه وای الله رسول فرمای په قبر کې چې کلا دې مړی لراغه فرشته راسي منکرو نه کړ به فرشته دته دا پښتنه کوي رب دین نبی دې څوک دغه قران د سړی وسرته ولاړ د مؤمن دا قران وهغه ملائکه توای نږدې به ناراضه هغه وای موږ د دسې څو پښتنې کول غواړو نږدې ولې نه درځو او نه دی بیریږي دغه ځای پښتنه وکي نږدې به ناراضه نو دا قران ورته وای نږدې به ناراضه د ملائکه دغه ځای پښتنه وکي ستارب الله ستا دین اسلام ستا نبی محمد رسول الله زپ مخه در څه دا دغه قران چې تا په دنیا کې وایي کدی نه دی زدا الحمدلله شریف خو الحمدلله زمرت دي ټول زدا قل هو الله شریف هم زمرت دي ټول زدا بس الحمدلله شریف راواړه د ورځې ورته ګوره سلوارې وایي د وسو وارې وایي درې سو وارې وایي قل هو الله شریف الله سواره وایي سلواره وایي پنځو سواره چې زړه دی واړې بونه نو به دا قران تا و پیژنې چې وی پیژندلې سبا ما او تا مرو چې مړسو په قبر کې میجدي چې کښې شولو اوس خاورې را باندې واچول شولې هغه پرشتو چې کم کړپۍ دی را روانې دي چې رالی قرآن ورته وایي هغه قرآن چې ما او تا ورته کتی شناخت جوړ سو تعلق جوړ سو شناخت تعلق به ما او تا د هغه غمره وګرځي دا وعده ده چې په آینده کې کم سړی قرآن نه وایي هغه د قرآن تلاوت شروع کوي وعده ده ستاسو ثوابونه الله ما ترقی کمی ندی ویلی دنن سی شروع که نغواری سپارا نیم سپارا یوا یوا سپا وایا یوا یوا رکو وایا پینزا پینزا رکو یو وایا آت با دا خبر او عجب دادا چه کم سڑای قرآن وای او بیا دای مر سلو چه مر سلو نو بیا دای خود دندار سڑای دی نو بیا چه دای پا قبر کی پت کی دا غزما استا کرامن کاتبین دا دوی پرشتی پر وجو دا والله تا وای الله موږ اسمانو لره درس الله وای وای پر مزه کار را سپاره الله وای ستې د پاره کار نست نو مرچ شو کو سړی خو مرسلو الله فرمای مولانا عبد الحق مو د دلوي صاحب حدیث انا کل کړی دی الله ورته وای الله ورته وای وای ورسه د قبر پیدا ک چې قبر پیدا کای دا تکشین ملائکه ته الله فرمای وکی ذکر وکی سبحان الله الحمد لله الله اکبر تر قیامت پر ذکر کا ثوابونه ودا مړي تر بخش صحیح سلام ما تا څونه غافل یو اغه الله اغه عظم نبی را سورت دین اعوذ بالله او بیا ما و تا عقیده د تا و ما تا عقیده ده زبت سیم تبت سی په دا کلام کې الله شی شی دی په دا کلام کې ذا الحمد لله دورتی وسه پارا په هر حال کې یو چډیر مشکل مجبوری نه یاسین شریف په هر حال کې د ډیر سکالو سه پنځه ویش کال سه خپل بابا وادي په سی وای او سوره واقعا نه پرېږدم الله رب العزت بیا سړی نه بربادی قران نه پیژنې رسول نه پیژنې مسجد نه پیژنې او د ملا په تعویز دي گزاره ده ملا تر تا خانه خرابه او ستا تر ملا خانه خرابه هاغه یو پروردگار دی هاغه د هغه په لاس کې د هغه په قدرت کې زما او ستا عزت او ذلت دی زما او ستا ایمان او بی ایمانی د نعوذ بالله زما او ستا جنت او دوزخ دی زبم دغه کوشش کوم تاسو دغه کوشش وکئ او په ژوند کې الله دې د ځان د پاره یو منټ مختص کا دوه منټه چې دا ټیم زه خالص درود شریف پر پیغمبر علی سلام وای خالص درود شریف
او د الله رسول فرمای چې کم سړی درود شریف ډیر وای د قیامت پر ورځ به ماته تر ټولو زیات را نږدې ماته به تر ټولو چې د قیامت پر ورځ پیغمبر علی السلام ته ډیر ونږدې نو ستا څه خیال دی ځخ لره ولرس الله و پرده باندې جهنم پیصله وکي ما او تا د رسول قربتون نه غواړو صلی الله علیه وسلم او د الله سره جنت غواړو تامش کېدلی بس عزیزانو الله رب العزت ما تم توفیق راکې چې زه د الله حکمونه د محمد رسول الله تر کې خپل کم الله دې تاسو تم توفیق درکې الله دې موږ ته هدایت وکړي الله دې موږ پر ایمان وپالي الله دې موږ بچان قریبان عزیزان ټول عالم مسلمان ټول عالم انسانیت ته پر دغه تور مرګ ورکې چې مری دا وای لا اله الا الله محمد رسول